د روژې د مبارکې میاشتې فضیلتونه او آداب. موږ په دې ویډیو کې تاسو ته د دې مبارکې میاشتې په اړوند مهم معلومات راټول کړي دي. نو تر پیله موږ سره اوسئ او د داسې نورو تاریخي او معلوماتي ویډیوګانو د لیدلو لپاره د پښتو تاریخ چینل حتما سبسکرایب کړئ. روژه د اسلام د مبارک دین د پنځه ګونو بناو څخه درېیم رکن یا بنا بلل کیږي. د روژې مبارکې میاشتې فضیلتونه دومره ډېر دي چې په یوه ویډیو کې د ټولو فضیلتونو بیانول ناشونی کار دی. رمضان په لغت کې د رمضان څخه اخیستل شوی دی چې په معنا د شدید حرارت دی او سوځولو ته ویل کیږي. حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې رمضان ته د دې په خاطر رمضان ویلی شوی دی چې په دې میاشت کې د انسان ټول ګناهونه سوځي او له منځه ځي. په دې مبارکه میاشت کې ټول آسماني کتابونه قرآن کریم، انجیل، تورات او زبور نازل شوي دي. په احادیثو کې دې میاشت ته د الله جل جلاله د مېلمستیا میاشت ویل شوې ده او راغلی دی چې الله جل جلاله په دې میاشت کې خپلو بندګانو ته په نهایت د مرحمت او مهربانۍ نظر کوي او د خپل روژتي بنده هره دعا قبلوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې روژه د جهنم د اور په مقابل کې سپر ده. همدارنګه په یو بل روایت کې راغلی چې حضرت علی کرم الله وجهه د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه وپوښتل چې یا د الله نبی، کوم عمل شیطان له موږ څخه لرې کوي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې روژه د شیطان مخ توروي او صدقه د شیطان ملا ماتوي. الله عز وجل په دې میاشت کې ټول قرآن کریم د لوح محفوظ څخه بیت العزه یا د دنیا اسمان ته رانازل کړ، چې نزول هم د لیلة القدر یا د قدر په شپې شوی دی او له هغه ځایه د جبرائیل امین په واسطه تدریجن پر رسول الله صلی الله علیه وسلم نازل شوی دی. د قدر شپې د فضلت په اړه ډیر احادیث او روایت نه نقل شوی دی، اما تر ټولو مهمې په قرآن عظیم الشان کې د قدر په نامه یو ځانګړی سورت شتون دی. په دې سورت کې د قدر د شپې عظمت بیان شوی دی. الله جل جلاله په دې سورت کې فرمایلی دی چې موږ نازل کړی دی قرآن د قدر په شپه کې، او تاسو څنګه پوهیږئ چې دا شپه څرنګه یوه شپه ده؟ د قدر شپه بهتره ده له زرو میاشتو څخه، چې په دې شپه کې ملایکې او روح د الله په امر ځمکې ته رانازلیږي. دلته مراد د روح څخه جبرائیل امین دی، یعنی حضرت جبرائیل علیه السلام د ملایکو له لښکر سره ځمکې ته راښکته کیږي. او په دغه شپه کې چې د الله جل جلاله هر بنده ویښ وي او په عبادت مشغول وي، نو د ملایکو په واسطه دعا الله جل جلاله ته رسول کیږي او هرومرو په دغه شپه کې د بنده ټولې دعاګانې قبلیږي. په تفسیر ابن کثیر کې راغلی دی چې د قدر په شپه کې ټول مخلوقات که هغه زی روح وي او کنه الله جل جلاله ته په سجده پرته وي، یعنی غرونه، دښتې، اسمانونه، ونې، بحرونه، ملایکې، ارواح، حیوانات ټول الله جل جلاله ته د تضرع په حالت کې په سجده پرته وي. اما د قدر شپې احساس او درک هر څوک نشي کولی، ځکه د دغه عظیم الشان شپې په اثراتو یوازې د الله جل جلاله متقی او پرهیزګاره بندگان پوهیدلی شي. په دې شپه کې عبادت کول د الله جل جلاله دربار ته د زرو میاشتو د عبادت څخه زیات مقبول او غوره دی، او په دغه شپه کې د بنده هر دعا د الله جل جلاله دربار ته قبلیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې روژه هغه میاشت ده چې ابتدای رحمت، منځ مغفرت او آخر د جهنم د اور څخه خلاصون دی. همدارنګه په یو بل حدیث کې راغلی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی که انسان د روژې میاشتې په برکت او فضلت پوهېدای، نو هرومرو به یې غوښتلی وای چې کاش ټول کال رمضان یا د روژې میاشت وای. که چیرې د دې مبارکې میاشتې د برکتونو بیان هر څومره وکړو، نو بیا به هم د دې میاشتې حق ادا نشي کړی. نو راځئ په ګډه په دې مبارکې میاشت کې د پروردګار څخه د خپلو ګناهونو مغفرت وغواړو او کوشش وکړو په دغه مبارکه میاشت کې د الله جل جلاله عبادت څخه بې برخې نشو او له دغه طلایي فرصت څخه احسنه ګټه واخلو.